د لوی څښتن تعالی په سپیڅلي نامه د نګین الغیاث تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوشحاله یم چې زه رضا کاکړ د یوې نوې خپرونې سره ستاسو درنو عزیزانو په چوپړ کې یم. او د نن ورځې د ځوان فکر په خپرونه کې درون میلمه ښاغلی سمیع الله الکوزی د ژب ژغورنې ملي غورځنګ د هرات څانګې مسؤول را سره میلمه دی. د ده سره به د ژب ژغورنې په فعالیتونو باندې بس کوو. ښاغلی الکوزی صاحب ډېر ښه راغلاست. مننه ژوندی اوس خیر اوس. الکوزی صاحب د لومړۍ پوښتنې په اس غواړم دا درڅخه وپوښتمه چې د خپل د ژب ژغورنې ملي غورځنګ عمومي تګلاره یې څه ده؟ په څه باندې دوی بس کوي؟ د دوی کار څه دی؟ دوی غواړي ژبې ته څه وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د الغیاث تلویزیون ټول لیدونکو اوریدونکو ته د زړه له تله سلامونه وړاندې کوم او ستاسو څخه یو ځل بیا مننه چې تاسو موږ ته په دې خپرونه کې دعوت راکړئ او موږ مو د دې لایق وبللو چې ستاسو سره په دې خپرونه کې خپل نظریات او فعالیتونه شریک کړو. ښاغلی کاکړ صاحب، که موږ او تاسو چیرې راسو د ژب ژغورنې د غورځنګ د فعالیتونو په لړ کې، زه تاسو ته یو څه معلومات درکړم. په مجموع کې که ووایم چې د ټول افغانستان په سطحه باندې موږ د ژب ژغورنې د غورځنګ د لارې کوم کارونه کړي دي او کوم فعالیتونه کړي دي، هغه به په خلاص ډول په مجموع کې تاسو ته وړاندې کړو. د ژب ژغورنې غورځنګ دا داسې یو غورځنګ دی چې د افغانستان ټول افغان شموله او یو ملي غورځنګ دی. موږ داسې یوازې نه سو ویلی چې دا موږ پښتو ته کار کوو، حتی په افغانستان کې چې هره ژبه د پښو څخه پاتې وي، که چیرې ضرورت او اړتیا موجوده وي، موږ کولای سو چې هغې ژبې ته په دې د دې غورځنګ د لارې څخه هغه ژبه راپورته کړو او خپل تر اندازې ورته چوپاړ وکړو. د ژب ژغورنې غورځنګ د ټول هیواد په سطحه باندې موږ د ټول هیواد اداري اسناد تر یو اندازې پورې موږ په رسمي ډول باندې ژباړلي دي او موږ د دې غورځنګ د لارې وکولای سوله چې د بېخید به ووایم چې د هیواد په سطحه باندې په ټولنیزو رسنیو کې موږ وکولای سوله چې د دې غورځنګ د لارې ټول د افغانستان ټول وګړي خبر کړو او هغه کوم اهداف او موخې چې موږ لرو هغوی ته په یو سالمه او په یو ښه ډول هغوی ته ورورسوو. زموږ هغه عمومي تګلاره او زموږ عمومي موخه دا ده چې موږ وکولای شو د دې غورځنګ د لارې د پښتو ژبې حق وغواړو او موږ وکولای سو چې د دې غورځنګ د لارې څخه د پښتو ژبه چې اوس په کوم حالت کې ده، د ضعف په حالت کې ده، موږ وکولای سو چې دغه ژبه تر یو اندازې پورې هغه خپل تر هغه کم حق چې دی تر هغه حق پورې دا راپورته کړو. د ژبه ډېر ښه. الکوزی صاحب، تاسو ویله چې دا خپله د ژب ژغورنې ملي غورځنګ یوازې د پښتو ژبې دپاره نه دی، د ټولو عمومي ژبو دپاره دی. یعنی ستاسو هدف څه دی؟ هدف مو دا دی چې که هره ژبه په خطر کې مواقع یا هره ژبه د انقراض سره مخامخ وي، تاسو کار ورته کوئ که نه یوازې ستاسو فعالیت په پښتو ژبه دی؟ بله بله، هو موږ کله چې دا غورځنګ یادوو، دا موږ وایو چې د ژبې ملي غورځنګ. موږ هیڅکله نه دي ویلي چې د پښتو ژبې ملي غورځنګ. کله چې ژبه سول او ملي سول، نو دا داسې یو معنا لري چې په افغانستان کې کومې ژبې چې دي، ټول افغان شموله ژبې چې دي، موږ کولای سو چې د دې غورځنګ د لارې ټولو ژبو ته تر خپل اندازې پورې چوپړ وړاندې کړو. هره ژبه چې په افغانستان کې وي، هره ژبه چې افغان شموله ژبه وي، که چیرې د هغې ژبې حق تر پښو لاندې وي، موږ کولای سو چې د هغه ژبه تر خپل اندازې پورې خپل تر وسه پورې هغې ته خدمت وکړو او هغه راپورته کړو. ډېر ښه الکوزی صاحب. لکه څنګه چې درانه لیدونکي د ملي غورځنګ په فعالیتونو باندې څه نا څه آګاه دي او د دوو فعالیتو درک لري، خو بیا هم که چیرته تاسو په لنډو ټکو سره د ژب ژغورنې ملي غورځنګ په فعالیتونو باندې په عمومي ډول سره بحث وکړئ چې ژب ژغورنه څو تر اوسه څه خدمات کړي دي، څه کړي دي، هغه فعالیتونه چې د دوی په هدافو کې دي، په هغو باندې دوی کار کوي، هغو څخه کوم اهداف څو تر اوسه سرته رسولي، کوم کارونه سرته رسولي او کوم کارونه لا نیمګړي پاتې دي؟ ښاغلی کاکړ صاحب، موږ نه یوازې دا چې د افغانستان په کچه باندې موږ ژبې ته چوپړ کړی دی، حتی دا به ووایو چې موږ د سیمې په کچه باندې، موږ که ووایو چې د آسیا په کچه باندې، یا ووایو چې د نړۍ په کچه باندې، موږ خپل تر وسه او اندازې پورې موږ خدمت کړی دی، هم به موږ مبالغانه یو کړی. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، څو کاله مخکې د هندوستان په یو ښار کې، نه پوهېږم چې کوم ښار او کوم ولایت و، په هغه ولایت کې موږ وکولای سو چې هلته د پښتو ژبې یو څانګه په پوهنتون کې رسمي پرانیزو او هلته داسې یو سیستم موږ جوړ کړي چې کوم ځوانان او کوم علاقمندان و چې دوی غواړي چې پښتو ژبه ووایي، مثلا یا لیسانس د پښتو ژبې څخه واخلي، یا فوق لیسانس د لیسانس لوړه درجه واخلي، هلته
فکر کوم چې وس هتا تر ډاکټرا پوری د پښتو ژبه د پاره حالت کار کېدل سي یعنی ارڅو کولای سي چالت خپل تعلیم تر یو اندازې پوری ورسي نو په همدې اساس باندې په افغانستان کې یو لاند وایم په افغانستان کې هم مشتر ډیر کچ پوری پښتو ژبه د کار کړی دی حتی موږ اداري اسناد جوړل دي ټول هغه لازم اداري اسناد چې موږ هغه جوړل دي د هیواد په کچه مو پښتو شونځي جوړ کړی دي د هیواد په کچه مو په پونتونونو کې پښتو سیمفونه جوړ کړی دي او حتی موږ دا خپل دا جریان لا جاري ساتو چې تر څو وکولای سو موږ د پښتو ژبه کامل حق غوښته وي او موږ هیڅ کله دا یو کار موږ نه کوچ هغه زموږ د پښتو سره نه شایي موږ وای چې موږ دا غواړو موږ خپل د پښتو د ژبې سره مساوي او حکم حق چې دی باید پښتو ته ورکول سي موږ هغه حق غواړو یعنی موږ نه پدې کې مبالغه کوو او نه کموالی کوو نو علي کوزي صاحب لکه څنګه چې تاسو وویل چې دې سي فعالیتونه بيخي په د ملي سات څخه ملوړ سوي دي او په بین الملي سات اته څو پیندې څنګه تاسو اشاره ورته وکړه چې تیالته پښتو څنګه خلاصه کړې ده خدا د دوه ټولو خبرو سره د ټول فعالیتونو سره تب ان چې ستونزې همسته نو ستاسو تاسو په عمومي ډول سره نه واز پیرات کې په عمومي ډول سره په ټول افغانستان کې د کوم ستونزو سره مخامخ یاس یعنی سس مقابل کې کوم څو ولاړ دي چې تاسو دا غوسر باید مبارزه وکړي تر څو خپل هدف ته ورسیږي bale کاکر صاحب دا طبي خبره ده معلومه ده کله چې یو څوک حق غواړي حق هیڅ کله نه ورکول کیږي دا موږ تاسو ته ټول په ثبوت رسیدل خبره ده کله چې موږ تاسو حق غواړو نو دا داسې معنا لري چې د حق غوښتنو یا د حق اخیستل په دې لړ کې یو لړ ستونزې سته موږ تاسو باید هغه ستونزې وزغمو موږ ته د افغانستان په کچه کې وایم ستونزې جوړې سوي دي اما د جدي ستونزې موږ ته خوشبختانه تر اوسه پورې نه جوړې سوي په دې خطر باندې چې افغانستان زیاتره وګړي چې د افغان شموله فکر لري نو د همدغه د از موږ تاسو یو اندازې خوشبختي ده چې موږ تاسو د افغانستان ټول اوسیدونکو کې افغان شموله فکر لرو نو موږ ته د خاص کومې جدي ستونزې نه دي پیښ سوي چې موږ د غو په مقابل کې خپل جديت وښیو حتی از موږ سره د افغانستان ټول وګړو پښتنو غیر پښتنو هر قوم چې هغه دا لکه شو دلی چې پښتو ژبه زکی او پښتو ژبه ته اړتیا لري چې باید دوی د پښتو ژبه زکی نو دوی هم دا کمی وسې احساس کړی دي او هڅه په دې هڅه کې دي چې دوی وغواړي پښتو ژبه زکی او پښتو ژبه خپل د ځان لپاره داسې وادي وګرځي لکه خپل مورنۍ ژبه چې وي بالکل علي کوزي صاحب تاسو مخکې وی خبرته اشاره وکړه چې تاسو د دولتي ادارو د مکتوبونو په اړه چې هغه تاسو په پښتو کې پښتو مورته امکانات مورته آماده کړی دي یا په نور عمومي ډول سره چې تاسو غونډي نس یو خلګه را دعوت وي خلګه ورته راځي په عمومي ډول سره د خلګو لیوالتیا څنګه ده مخصوصا د ځوانانو لیوالتیا څنګه ده او دوی ستي سره همکاري لري تی تشویقي دا کارته تی اڅوي دا کارته کیا لیوالتیا د خلکو کم ده ولا د لیوالتیا په اړه کوایم بلې په ټول په مون کې په ټول افغانستان کې زیاتره ځوانان دي چې زموږ سره په دې برخه کې ډېره لیوالتیا لري حتی زیاتره ځوانانو داسې یو لیوالتیا شوډلې د چاوي به هیڅ د پښتو ژبه سره آشنا نه دي اما دا خپل پر ځان باندې منلې ده او دا د خپل د ځان سره یو کاست او نیت او اراده کړې ده چې موږ به سلسله نه د پښتو ځا کوو حتی داسې ځوانان موږ لیدلې دي چې دی مشته داسې دی یو په یو وسناکه ډول مشته وی دي چې تاسو دا فعالیت ودی به کې مخکې شروع کوی تاسو ودی دا فعالیتونه مخکې شروع کول چې موږ د ژبه د حق خبر خمنسوي وای امور د ژبه ذکرې وای خو خوشبختانه ځوان از موږ سره په دې برخه کې ډېر لیوالتیا شي ډېر ښه خپل د ژبه ژغورینې د ملي غورزنګ فعالیتونه خو په عمومي سطح په افغانستان کې تب انچ په نور ولایتونو کې همسته نو دقیقه معلومه ده چې تی په افغانستان کې په څو ولایتونو کې د افغانستان په څو ولایتونو کې دفترونه لري فعالیتونه لري او ساسو د غړو شمیر څنګه دی یعنی غړي مو تر څه در رسیدلی څونی دي که دغه یو څه معلومات موږ د افغانستان په زیاتره ولایتونو کې رسمي څنګه لرو او یو شمیر لږ ولایتونه دي چې موږ په هغه ولایتونو کې موږ د انګیزه خبره کړې ده خو اما تر اوسه پورې زموږ رسمي څنګه الته نه دي پیل سوی
کوایش د افغانستان د ټول مجموعي ولایتونو څخه مش په 25 ولایتو کې هلته رسمي څنګه درو چې هلته خپل مربوطه دفترونه ستا چالت وګړي ورزي هغه دفترو ته مراجعه کوي دغه دفتر څخه معلومات اخلي او په هغه دفتر کې یو لړ امکانات ستا چې د جیبي په اړه باندې هغه ځوانانو ته معلومات ورکول کیږي یو شمیر ډیر لږ ولایتونه بوایم 25 ولایته کې موږ رسمي څنګه لرو او په یو شمیر ولایت د ایران سره کیا بغیر د عراق بغیر له عراق ته کوه عراق سره شپږ ولایتونه کې موږ رسمي څنګه لرو چې خوشبختانه تاسو شهیدان و څومره مخ کې څو ورځې مخ کې موږ په هرات ولایت کې رسمي پلانسوند وکړل چې په هرات ولایت کې به هم ریجر د خیر سره په خپل رسمي دفتر باندې پیل وکړي هلی الکوزي صاحب دا هر فعالیت چې شروع کیږي تاسو معلومه ده چې ځینې خلک ځینې مشران هغه د غوملاتړ کوي نو ځینې حرکتونه دي چې هغه بیا د مشرانو لخوا څخه ترغیب کیږي نو ستاسو دغه حرکت چې دی د کوم مشرانو لخوا څخه مخصوصا په هرات کې حمایت سوی دی کوم مشرانو ستاسو څخه حمایت اعلان کړی دی کوم مشرانو ستاسو سره همکاري نه ده کړې ښاغلی کاکړ صاحب دا اوس افغانستان د پخوا افغانستان نه دی اوس به داسې ووایم کله چې په ننني افغانستان کې یو څوک یو ځای یو موقف ته رسېږي هغوی به حتما یو روشن فکر یو روشانه فکر به ولري که موږ راسو تاسو ته زه په ځانګړي ډول د هرات ولایت په اړوند ووایم هرات ولایت داسې ولایت دی چې دلته په هرات کې هر قوم میشت دی یعنی که ووایي چې د افغانستان د څو قومونو څخه به بیخي یو قوم بنی چې دلته بنی میشت نو زموږ څخه ټول قومونو ملاتړ کړی دی حتی د هرات ولایت زیاترو مشرانو علماو ښاغلی مولوي صاحب خدایداد او نور داسې علما چې په هرات ولایت کې اوسیږي او زیاتره مشران هغوی زموږ څخه ملاتړ کړی دی او دا داسې یو کار نه دی چې مشر د دې په مخالفت یو کار وکړي یا مشر دې ته ستونزه جوړي کړي ما مخکې یادونه وکړه چې مشران زیاتره چې اوس یو ځای ته رسېدلي دي هغوی به یو روښانه فکر ولري بالکل نو دا داسې یو معنا لري چې کوم مشران چې په دا اوس موقف کې دي هغوی ټول زموږ څخه ملاتړ اعلان کړی دی یو پوښتنه چې زما په زړه کې راګرځي شاید لیدونکي هم دا پوښتنه ورسره هر فعالیت که هغه د ژبې په اړه یا فرهنګي فعالیت که اجتماعي فعالیت یعنی که ټولنیز فعالیت یا که د ژبې فعالیت خو هغه یو لږ لګښت ته اړتیا لري نه مادیات باید یو څه وي چې هغه حرکت سړی مخته یوسي نو په ستاسو د حرکت کې خو هم طبعاً چې مصارف راځي روپۍ مصرفیږي ستاسو دغه مادي حمایت څوک کوي کومه خاصه کړۍ ده کوم خاص مشران دي چې تاسو ته د کومکونه درکوي که نه ستاسو خپل شخصي لګښت دی والله کاکړ صاحب که ووایم د لګښت په اړه طبعا دا یو طبیعي خبره ده کله چې څوک یو ځای یو فعالیت شروع کوي دفتر پرانیزي هلته وګړي راځي لیوالتیا ښیي نو دا طبیعي خبره ده چې هغه ځای به لګښتونه ولري مصارف ولري خو خوشبختانه به زه ووایم چې موږ په افغانستان کې په هیڅ یوه حز پورې موږ په افغانستان کې په هیڅ یوه کړۍ پورې موږ مربوط نه یو موږ آزاد یو موږ غواړو چې فرهنګ ته د افغانستان فرهنګ ته کار وکړو ځانګړی فرهنګ نه درته وایم د افغانستان ټول افغان شموله فرهنګ ته موږ کار کوو نو دا که د هرات په اړه ووایم په هرات کې خوشبختانه ځینې ځوانان شته چې هغوی په دغه کار کې خپله ګډون کوي او زموږ سره تر یوې اندازې پورې مالي ملاتړ زموږ کوي یعنی مادي یا دغه لګښت چې راځي دا ستاسو ملګرو د خوا ده که نه نه د یو بل کوم کړی دی مشخصه دا خبره وکړي د کوم خوا څخه حمایه کیږي که یا مستقیمه دا ستاسو خپلې روپۍ دي واضح خبره وکړه کاکړ صاحب موږ دا از یو متل دی نه پوهېږم چې وایي ژبه یې نه ثابتوي وخت یې ثابتوي که څنګه داسې یو متل دی نو دا که زه چیرې اوس په ژبه ووایم شاید لیدونکي به هم دا قبول نه کړي او تاسو به هم ونه منئ مګر زه به داسې ووایم چې موږ هیڅکله د یوې کړۍ څخه موږ د مالیاتو په اړه باندې موږ د هغوی څخه غوښتنه نه ده کړې حتی اوس موږ دا خپل د رسمي دفتر چې پرانیزو موږ دغه کم وګړي چې هلته او کم غړي چې راځي لیوالتیا ښیي او غواړي چې دغه ژبې او فرهنګ د افغانستان د کار وسي هغوی راځي لیوالتیا ښیي وایي چې لس افغانۍ شل افغانۍ یوه افغانۍ دوه افغانۍ چې زما په واسه زما د وسه توان په اندازه وي هغه زه د دغه غورځنګ د دغه دفتر سره شریکوم تاسو خپل کار وکړئ یوه موضوع چې لیدونکو ته به هم شاید معلومه وي په هرات کې ډېر داسې فعالیتونه راغلي دي ډېر داسې خلک راغلي چې په هرات کې فعالیت شروع کړی دی که د ژبې په نامه دی که د ټولنې په نامه دی که د
هغه مدني فعالیتونو کار څه شروع کړی دي خو په ډیر نایلی سره وایم چې یا به هغه تر پای نه رسیدلی په ټپه بدریدلی او یا هغه مخې وهدف چې خلکو ته تعین کړي چې زه به دا کار کوم دا کار کوم دا کار کوم هغه هدف ورڅخه پاتې سوی دي تللي په نورو کارو پسې یعنی په مادي بخش پسې تللي د روپو پسې تللي دي هغه خپل مخې او خپل هدف یې اخیستې دي د روپیو قرباني کړې دي نو تاسو څومره ژمن یاست چې داسې یو حرکت به ستاسو د غورځنګ د خوا کېږي نه کېږي ستاسو فعالیت به دوامداره یي نه به یي ښاغلی کاکړ صاحب موږ خوشبختانه څو محدود وخت نه کېږي چې موږ په دا کار باندې پیل کړی دی دا د افغانستان ټول وګړو ته معلومه ده چې موږ څو کاله مخکې په دې کار باندې پیل کړی دی دا داسې یو کار دی چې دا تمامېدونکی نه دی او په دې کې داسې سپېسلي خلک دندې اجرا کوي چې کله په دا کار کې یو اندک بیخي یو ناڅیز شی په دې کار کې د دا کار د قوانینو څخه مخالف وي هغوی رسوا کېږي هغوی د دا کار څخه پسې اخیستل کېږي هغوی ته د نور په دا کار کې اجازه نه ورکول کېږي چې هغوی راسې ګډون وکړي نو موږ به ووایو خوشبختانه موږ دا کوم خپل کار چې مخته پسې راخیستی دي دا فرهنګي کار غورځنګ موږ خپل ځان ته یو لړ قوانین او قواعد لرو موږ د هغه قوانینو او قواعدو په اساس باندې موږ خپل ټول فعالیتونه مخته بیایو هیڅوک نسي کولی چې مثلا د یو ځای غړیتوب ولري هغه به که یوه ورځ استفاده سوی استفاده دغه ځای نه زما هدف دا دی چې تاسو خپله څومره ژمن یاست دا فعالیت تر کومه به دوام لري لکه ځینې کړی چې خپل فعالیتونه نمایي پریښي دي هغه څه چې شخصي اهداف یې درلودل خپل شخصي اهداف ته ورسېدل نو بلای ټولنه پریږده ژبې پریږده تاسو خو به داسې یو تصمیم نه لرئ ما مخکې یادونه وکړه کاکړ صاحب چې ژبې نه ثابت وي وخت ثابت وي بیا به د خیره دغه زما او ستا خبرونه به شاید وي بیا به راز ستا سره په دغه خبرونه کې ګډون کوو د خیره تاسو بیا دا بار بار به د پښتنه زموږ څخه کوي دا به وخت ثابت کړي چې موږ مستونه یې ونیو لکه زه سپ تاسو او تاسو ملګری خو موږ ته مخکم ثابت سوی دی خو بیا هم د لیدونکو ته مال چې رڼا واچول سي خو ښه خیر دغه د ژبژغورنې غورځنګ په رسمي ډول سره څونی وخت کې کار شروع کړی دی نه یوازې د هرات په سطح بله و د ټول افغانستان په سطح باندې وایم تقریبا په درې نیم کال کې چې دا غورځنګ په فعالیت باندې پیل کړی دی او تر اوسه پورې فعالیتونه هم داسې تو د درې نیم کال ډیر شکه خو اوس نو د خپل د هرات څنګه چې تاسو پرانستلې ده تاسو نو مده کیږي موږ کاکړ صاحب هرات کې ډیر مخکې لا د دې څخه مخکې موږ دلته فعالیتونه کوله موږ خپل فرنګي فعالیتونه کوایم چې د اول اخداستي ګورشه د فرهنګ چې د مش سالین فرهنګ یادو فرهنګ هم شه او بعد فرهنګ لري خدا فرهنګ چې کله زیادونه کوم چې فرهنګي فعالیتونه دا داسې معنی لري چې د افغانستان په قوانینو کې دا فعالیتونه ثابت دي د اسلام زد نه دي زموږ د افغانانو د خاصیتونو خواص زد نه دي موږ اول دا داسې د ویلمی ځای څخه شروع کړی مثلا کوایم پونتون موږ د پونتون څخه کرا کرا د فعالیتونه را شروع کړل بیا ولاړو شونځي ته ولاړو بازار ته ولاړو داسې نور نور ادارو ته ولاړو خوشبختانه څو وخت کېږي چې موږ د دې غورځنګ یو څنګه موږ هرات ولایت راوړل او موږ دا څنګه وګورستل جلته پر رسمي ډول باندې دا څنګه وو پرانیزو چې خوشبختانه د کابل څخه شاغلی ملمانه راغلی و د ژبژغورنې د غورځنګ عمومي مشر شاغلی ابوبکر زلان هغه د لښتون درلودي دا غوي په حضور کې موږ د هرات ولایت د څنګه وو پرانستل په هرات کې ساسو غړي تب ان چې ځوانان به ډېر ډېرې بخښه ځوانانی غړي مو د تحصیل لسټي څخه په څه ستي کې دي او بل چې په څه تی داد غړي لري تی په هرات کې دا اوس فل ال ولا کد غړو په اړه باندې وایم په ځنګړي ډول په هرات ولایت کې موږ خوشبختانه زیاتره موږ سره محصلین او متعلمین راځي یعنی ځوانان دي ځوانان دي چې محصل څو اکتابان به ځواني او زیاتره از موږ سره د پونتون شوونکي استادان او حتی د موږ سره ماسټران ډاکټرا ما مخکې یادونه وکړه چې دا داسې یو کار دی چې په دې کې هر څوک چې روښانه فکر ولري په دې کار کې ګډون کوي او په دې کار کې ونډه اخلي از موږ سره د مکتب زده کړیالان از موږ سره په دې کار کې ونډه لري سره دي حتی داسې به وایم چې په عموم کې په بازار کې غیر لدی چې دې تحصیل کړی یعنی کړي دکانداران کسبکاران دا ټول زموږ سره په دا غورځنګ کې ګډون لري حتی دا به وایم چې زموږ سره اوس خوشبختانه غیر پښتون ډیر لیوالتیا شو دلته چې موږ غواړو چې ور ور ساس سره د پښتو ځکو
دی یعنی داسې به ووایم چې دی تر موږ ډېره وس لیوالتیا ښیي چې دی پښتو زده کړي، او موږ دوی ته دا پښتو فکر کله شاید به دوی د پښتو په اړه باندې نه پوهېږم چې دوی به څه فکر درلودی، حتی بیخي دوی هېڅ بلدیت نه لري د پښتو سره، خو موږ د دې غورځنګ له لارې د پښتو فکر او هغه کوم موږ فعالیتونه چې درلودل هغه موږ دوی ته داسې په یو شکل باندې او واقعي شکل باندې موږ دوی ته یې راکړی دي چې دوی وکولای شي زموږ سره په دغه غورځنګ کې ګډون وکړي. ډېر ښه. یوه پوښتنه چې شاید د لیدونکو سره دا پوښتنه وي، تاسو د خپل نوی غړی چې یو نوی نفر چې راځي ستاسو د غورځنګ غړیتوب غواړي ونیسي، کوم شرایط خاص شرایط ورته لري؟ کارت ورکوي، کارت شرایط ورته لري، هغه باید کوم شرایط تیر کړي چې بیا راسي د غورځنګ رسمي غړی سي، او دغه څخه تاسو څه هیله لري، څه توقعات لري چې باید غورځنګ ته څه وکړي؟ او خلګو ته څه موږ ښاغلی کاکړ سا موږ تر اوسه څوک تر لاس نه دی نیولی چې تاسو راسي موږ سره کار وکړي، خلګو موږ تر لاس نیولی چې موږ تاسو سره کار کوو. بالکل. نو دا داسې یو معنا لري چې خلک تر موږ لاجمن دي، او موږ داسې خاص ځانګړي شرایط نه لرو چې موږ وایو چې پلان ته به دغه کار کوي، ته به دغه کار کوي، ته به دغه کار کوي. یعنی هر هغه سړی چې ژمن وي، هر هغه سړی چې ژمن وي کولای شي په ژغورنې غورځنګ کې کار وکړي. بالکل. هر څوک د هر ژبې د هر قوم د هرې قبیلې ځوانان سپین ږیرې دوکانداران کسبکاران کولای شي چې موږ سره کار وکړي. صاحب، یوه پوښتنه غواړم بل هم درڅخه وکړم، هغه په دې اړه چې خپله دغه ژب ژغورنې غورځنګ په هرات کې په عمومي سطحه کې البته ځینو خلکو ته داسې فکر ورکړی چې دا به البته د نورو ژبو پر خلاف وي، نه د هغو پر ضد به کار کوي او پښتو ته به یوازې کار کوي. خو ګر څه که څه هم تاسو په د خپرونې په سر کې وویل چې ستاسې فعالیت د ټولو ژبو دپاره دی، خو بیا هم تاسو که یو څه رڼا واچوئ په لنډو ټکو کې رڼا واچوئ چې تاسو د نورو ژبو دپاره که چیرې په هغه په د انقراض کې وي هغه کار ته ضرورت ولري تاسو څه کار ما مخکې هم وویل چې موږ کله د فرهنګ نوم یاد کړو نو دا معنا نه لري چې په افغانستان کې ځانګړي فرهنګونه و، که ووایه چې بیا له پښتو ټولې ژبې د افغانستان یو فرهنګ بلل کېږي، او موږ ته مخکې هغه مخکې کلونه کې چې موږ او تاسو به شاید بیخي پیدا سوي وو یا به نه وو سوي، دغه زموږ استازي د افغانستان میشت وګړو به ویل فرهنګیان راغلي دي، فرهنګیان راغلي دي. د هغوی مطلب دا و، هدف یې دا و چې دلته زموږ استازو څخه خپل فرهنګ واخیستی. زه دا نه وایم چې یوازې پښتو ژبه د افغانستان فرهنګ دی، زه دا وایم چې بې له پښتو ژبې په افغانستان کې نورې ژبې هم شته چې هغوی د افغانستان فرهنګ دي، پښتو ژبه هم د افغانستان د فرهنګ څخه بلل کېږي. نو موږ هیڅکله یوې ژبې ته کار نه کوو، که چیرې اړتیا سوه موږ بې له پښتو څخه بلې هرې ژبې ته موږ ژمن یو او موږ هغې ژبې ته کار کوو. هیڅکله موږ د بلې ژبې په مقابل کې خپل فعالیتونه مخته نه بیایو. الکوزي صاحب، که په لنډو ټکو کې د خلکو څخه کومه هیله چې لري او کومه ارزو چې لري په ډېر لنډو ټکو څخه د هرات په ځانګړي ډول د ټول افغانستان د میشتو وګړو څخه او د ټول افغانانو څخه په ځانګړي ډول په هرات ولایت کې د ټولو میشتو وګړو څخه موږ هیله او توقع لرو چې دوی راسي زموږ سره په دې غورځنګ کې ګډون راسره وکړي، حتی که چیرې د یو بلې ژبې ځوانان راسي وغواړي او زموږ څخه دا غوښتنه وکړي چې تاسو زموږ ژبې ته هم تر یو اندازې پورې کار وکړئ، موږ کولای شو چې د هغوی سره همکاري وکړو. نو وروستی پیغام مو څه دی؟ د وروستي پیغام په توګه که ووایم، د هراتیانو دپاره دا یو ډېر ښه فرصت او یو ډېر ښه چانس دی. ګوره، هر کله چې موږ او تاسو یوه ژبه دوې ژبې درې ژبې زده کړو، دا داسې معنا لري چې موږ او تاسو خپل روحیه لوړه کړې ده. نو د هرات وګړو دپاره بهترینه فرصت دی، باید د هرات وګړي د دې څخه ملاتړ وکړي او د دوی په ذهن کې باید هیڅکله دا راونه ګرځي چې دلته فقط یوې ځانګړې ژبې ته کار کېږي، دلته موږ او تاسو هرې ژبې ته کار کوو. که چیرې دوی موږ ته مراجعه وکړي، راسي موږ کولای شو چې د دوی غوښتنې په سالمه توګه واورو، که چیرې لازم اجرات لازم او موږ کولای شو چې اجرات ورته وکړو، په بلې ژبې دپاره موږ هغه ژبه راپورته کړو. بالکل. الکوزي صاحب، ډېر خوشحاله سو، الله مو نیکمرغه لره، خوشحاله سو، مننه چې زموږ دعوت مو منه او زموږ استودیو ته راغلاست. نو درنو لیدونکو، ستاسو څخه مې یوه نړۍ مننه چې تر دې دمه زموږ سره یو ځای وای، موږ مو یوازې پرې نه ږدو او خپرونه مو تر پایه پورې تعقیب کړه. نو تاسو په لوی الله سپارو، الله مو